په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ دفتر اوچا اعلان کړی چې په بلخ او سمنګان ولایتونو کې د زلزلې له امله 20 کسان شهیدان او 945 نور ټپیان شوي دي. د اوچا په راپور کې چې 13 ورځې خپور کړی ویلي چې په بلخ ولایت کې 9 کسان او په سمنګانو کې 11 کسان مړه شوي، په داسې حال کې چې په بلخ کې 614 کسان او په سمنګانو کې 329 کسان ټپیان شوي دي. همداراز ویل شوي چې ښایي د ارزونې په دوام کې د مړو شمیر لوړ شي. راپور کې زیاته شوي چې له 90 زیات کورونه تخریب شوي چې له ډلې د سمنګان ولایت په خلم ولسوالۍ کې له 500 زیات دي او په تاشقرغان تنګي کې د غره خویدو له امله د بلخ کابل لویه لاره د ډبرو د رالوېدو له امله په موقت ډول تړل شوې وه، خو له پاکولو وروسته بیا پرانیستل شوې ده. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ دفتر ویلي چې تر اوسه 15 ټیمونه بلخ او 4 ډلې سمنګانو ته د لومړنیو ارزونو لپاره استول شوي دي. د اوچا په وینا د بلخ ولایت چارکنت، چمتال، کوشنده، مرمل، مزار شریف او شلګره ولسوالۍ او په سمنګان ولایت کې بیا فیروز، نخچیر، حضرت سلطان او خلم ولسوالۍ تر ټولو زیاتې زیانمنې شوي دي.